زما وستا هغه کردار دی، موږ د الله نه څومره لرې یو او غواړو څه د الله نه لرې شه او غواړو څه. روزانه زموږ دا چیغې دي زموږ په دې ملکونو کې، او پلانې حکومت راغی او هغه دا چلو کړو، دا حکومت راغی د دا چلو کړو، هغه وزیر اعظم کوش او دغه وزیر اعظم وغوښتو، ملک په بل طرف اوړېدلی غوغا جوړه ده، سپین ږیری په کې لګیا دی، دغه قصو کې ښځم لګیا ده، سړی هم لګیا دی. یو ورځ چېرته دې ټولو دا سوچ نه دی کړی دا چې د چا په لاس کې دا هر څه برابرول دي، دغه سره دې رابطه څنګه ده؟ د هغه طرف دی چې دا سوچ تلی د چا په لاس کې چې دا د حالات برابرول دي، د زړونو د چا په ګوتو کې دي، دغه سره دې رابطه شته؟ وای نه، د هغه سره کوم رابطه نشته. خو د هغه د یو بنده نه امید ساتي، د عرش ولا د بندنه امید ساتي، او عرش ولا سره رابطه نشته. دغه د لاس خو موږ یعنی ټول عمر دغه ډګرې خورو، دا چې ګډوډي وو موږ، خو دا زموږ کردار دی. او څنګه چې موږ یو نو دغه شره باندې الله مشران مسلط کوي. بس چری کی کنه پلانې غل او پلانې ډاکو دی، او تا چې دغلا کړی ده موږ خو زیات نه کوو، پتوره کې چې د پنځه ریاله زیاتو څه موږ وي تو مګه ډګلا نه کوو. نو خو صحیح شو، ستا په پنځو باندې اوس رسي، هغه په ګټه ډاکه اوس رسي. تا عربیانو له څومره دوکې ورکړي چې دې ورکړي دي؟ نه نه، خو عربیان دي کنه، عربیان دي. لکه متوره چې عربیانو له دوکې ورکول دا جایز دي، خو زمونږ مشر که موږ له دوکه راکړه دا بیا کفر دی. نه، ته خو دې خپل حال ته وګوره، نو بیا بره وګوره چې څنګه یې دي چې د باندې خلک راځي. بر نو وجه زمونږ د هر د هرې مسلې بنیادي وجه هغه څه ده؟ دا موضوع څه روانه د کتاب موضوع ذکر د الله نه موږ لري یو، د الله د یادولو نه موږ لري یو. دغه غټه مسله ده. که چېرته موږ الله یاد ساتلی نو زموږ زړه به خوشحاله وي، زموږ ژوند به خوشحاله وي.